السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې ویډیو کې تاسو ته دغه طریقه ښیي چې تاسو د بینظیر انکم سپورټ چې کومې پیسې راغلي او تاسو څنګه چیک کوئ. ډېر اسانه طریقه ده، ډېر ایزي طریقه ده. ټول نه پهله به تاسو سره د درې میسیجونه لازمي شو کېږي. پهله میسیج دغه یو میسیج دی، دویم دغه یو میسیج دی او دریم دغسې میسیج دی. دا درې میسیجونو کې تاسو سره هغه واضح الفاظ سره ډیټیل سره ښایي چې تاسو ته څه پکار دي، تا پیسې راغلي دي یا ته فرانچایز ته لاړ شه پیسې واخله، یا تا رجسټریشن نه دی کړی هغه رجسټریشن ډاکومنټیشن هم درته ښایي. اوس دا به مونږ خپله څنګه چې کوو، ډېره ایزي طریقه ده، ډېره سمپل طریقه ده. که ویډیو مو خوښوي ویډیو خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ. زه د سکرین په طرف او تاسو زه اوس پریکټیکل ښیم چې دا تاسو څنګه کولی د دې لپاره به تاسو جست ګوګل ته راشئ. ګوګل کې به تاسو داسې انټرفیس شي، دلته کې به تاسو جست سمپل سرچ کوئ appfixer.com. دغه به تاسو ویب سایټ چې کوم لینک دی دا به تاسو په ډسکرپشن کې ملو شي. که ویډیو تاسو په فیسبوک ګورئ تاسو به په کمنټ کې د دې لینک ملو شي. کله چې دا appfixer.com په ګوګل کې سرچ کړئ بیا به انټر کړئ. کله چې ته انټر کړئ تاسو سره دلته کې پهله چې کوم ویب سایټ دی په دې ویب سایټ باندې به ته کلیک کړئ. کله چې ته پهله ویب سایټ باندې کلیک کړئ تاسو سره داسې انټرفیس راشي. دلته کې تاسو سره پهله لیکلي دي how to check Banzri Income Support Payment on your mobile phone 3 important message. صحیح شو. په دا آرټیکل باندې به ته کلیک کړئ. کله چې دا آرټیکل باندې ته کلیک کړئ دلته کې تاسو سره پورا ډیټیل که تاسو پړاو کول غواړئ نو دلته کې آسانی سره تاسو پورا طریقہ کار ښیلی دي. پہلا میسیج دا تاسو کړئ آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہے. اگر آپ نے موجودہ سماحی کی بینظیر کفالت کیس موصول نہیں کی ہے تو آپ اپنے ضلع میں مددی مطلب دی چې دا یو میسیج درسي یو به تاسو دلته کې یو دغه میسیج دی او دا د دې طریقه ده، دې طریقې سره چې کېږي. دلته کې به تاسو لاسټ کې تاسو طریقې چیک پیمنټ په دې چیک پیمنټ باندې به تاسو کلیک کړئ. کله چې تاسو چیک پیمنټ باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو سره دغسې انټرفیس به شو کېږي. اوس دلته کې پیله نمبر کې به تاسو دلته کې شناختي کارډ نمبر ورکړئ چې کوم شناختي کارډ باندې ته چیک کول غواړئ چې بینظیر انکم سپورټ پیسې چیک کول غواړم هغه شناختي کارډ نمبر. او دلته کې به دا 9932 دا به دلته کې ته سرچ کړئ 9932 دا به ته دلته کې سرچ کړئ. دلته کې زه یو شناختي کارډ نمبر جست رینډملی اوس انټر کوم 14 داسې شناختي کارډ نمبر چې دلته کې دا آپشن دی معلوم کرے. په اردو کې الفاظ شارټ الفاظو کې تاسو ته په اردو کې هم لیکلي دي چې کله معلوم باندې کلیک کړئ تاسو دلته کې پهلا شناختی کارڈ نمبر شو کیږي. دلته کې تاسو چې برائے مهربانی قریبی بینظیر رجسٹریشن سنٹر میں جلد سے جلد اپنا ڈائنامک رجسٹریشن میں اندراج کروائے. د دې مطلب دی چې د کوم شناختی کارډ نمبر چې ما درته ورکړو نو د دې رجسټریشن نه ده شوی. یې چې خپل شناختی کارډ بې فارم او بجلی بیل دا لازمي راوړئ. چې دا درې شیونه لازمي دي نو هغې د بعد به تاسو ته دا په سنټر کې چې کوم دی فرانچایز دی نو هغې کې تاسو سره رجسټریشن کول شي. یو دی چې کړو دوباره چې کول غواړئ دغسې دلته شناختی کارډ نمبر او دلته کې به دا کیور کوډ چې کوم دا به تاسو دلته کې انټر کوئ. دې طریقې سره ته د بینظیر انکم سپورټ پیسې اسانۍ سره کور کې او موبایل کې هم او په لیپټاپ کې هم اسانۍ سره چیک کولی شي. که ویډیو مو خوښوي ویډیو خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او دغسې انفارمیشن ویډیوز لپاره زموږ فیسبوک پیج او د یوټیوب چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ. ملویږو به انشاءالله د نوي ویډیو سره. د خدای په امان.